Hello and welcome back, my dear students, to your English class. Today we are going to start a new unit and a new lesson with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to start Unit 9 and the first lesson of Unit 9, and we are going to study the first part of Lesson 1, and this lesson is in your Grade 9 English book, page 89 to 91. So open your books, turn to page 89. Let's start Unit 9 and Lesson 1 and study the first part of Lesson 1. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. نن ورځ موږ یو نوی څپرکی پیل به د څښتن تعالی په نامه وکړو د تل په څېر، او نن ورځ موږ لومړۍ برخه د لومړي لوست د نهم څپرکي لولو. هم نهم څپرکی پیلوو، هم لومړی لوست پیلوو، او دغه لوست هم ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي مضمون په 89 نه تر 91 پاڼو کې د کتابونو مو راخلاص کړئ. 89 پاڼه راواړوئ. راځئ چې یو نوی لوست ولولو، نوی لوست هم پیل کړو، ترڅنګ نوی څپرکی هم پیل کړو. So dear students, let's start our today's lecture. Before to start our today's lecture, let's have a short look to the previous unit, which was Unit 8, and the title of that unit was Revision. And there we reviewed all previous 3 units. I mean Unit 5, Unit 6, Unit 7. At Unit 5, we have studied about environment. At Unit 6, we have studied about the senses. And in Unit 7, we have studied about friendship. And in Unit 8, we reviewed all these 3 previous units. ګرانو زده کوونکو، تیر څپرکي ته هم یو کتنه کوو. تیر څپرکی زموږ اتم څپرکی و. په اتم څپرکي کې موږ د تیرو دریو څپرکو تکرار وکړ، چې هغه څپرکي پنځم څپرکی و، شپږم څپرکی، اووم څپرکی و. موږ په اتم څپرکي کې دغه څپرکي تکرار کړل. د پنځم څپرکي عنوان و انوایرمنټ، یعنی چاپیریال یا هم محیط زیست. شپږم څپرکي عنوان و د سنسز، حسونه. هلته موږ د اتم څپرکي کې دغه څپرکی شپږم څپرکی مو هم ریویو کړ. ترڅنګ د یونټ 7 عنوان و فرندشپ، ملګرتیا. دا مو هم په اتم څپرکي کې ریویو کړ. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 9, Lesson 1, Part 1. Here we are going to talk about 5 sections. At the first, we will have an introduction to Unit 9. The second, we will start the first lesson of Unit 9, and the title of the first section is Discussion. We have a conversation too, and we have grammar, and at the end you have a homework too, so you should do your homeworks. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست به هم پیل کړو. د نن ورځې لوست مو د نهم څپرکي د لومړي لوست لومړۍ برخه ده، او دلته موږ په 15 موضوعاتو باندې غږیږو. له نهم څپرکي سره پیژندګلوي حاصلوو، ډسکشن برخه لرو، د لومړي لوست په پیل کې دغه عنوان دی زموږ. ترڅنګ کنورسیشن لرو چې خبرې اترې یا هم محاوره ده. د ګرامر برخه هم چنان لرو، او د هومورک برخه په پای کې تاسو کورنۍ دنده هم لرئ چې هغه باید ترسره کړئ. So let's go to introduce our Unit 9. راځئ چې نهم څپرکی زه تاسو معرفي کړم. The title of this unit is Invention. Inventions اختراعاتو ته وایي. ګرانو زده کوونکو، د نهم څپرکي عنوان مو Inventions دی. دلته تاسو ته کوم ټایټلونه چې په دغه څپرکي کې موږ پرې غږیږو، at the end of this unit you will be able to. د دغه څپرکي په پای کې به تاسو وتوانیږئ چې څه ترسره کوئ. هغه یې تاسو ویلي ask about how something works. تاسو به د شیانو په اړه چې څه ډول کار کوي وپوښتئ. یعنی شیان څه رقم کار کوي، چې ماشینونه یې په خاص ډول باندې د کور وړ، هغه لولو دلته راځي په درسونو کې. په دوم قدم کې راځي چې give instruction. تاسو به لارښوونې ورکړئ او وبتوانیږئ چې لارښوونې ورکړئ. listen comprehensively for specific information. او تاسو به د مشخصو معلوماتو په اړه لپاره به بشپړ ډول یا هم په جامع ډول غوږ ونیسئ. listen، غوږ به ونیسئ. read comprehension. د ادراک قوه به ولولئ. comprehension د ادراک قوې ته وایي. موږ به د درک یا هم د ادراک قوه په دغه څپرکي کې ولولو. describe objects using more than one adjectives. تاسو به څیزونه هم describe یا هم توضیح کړئ، او له یوه نه به ډېر صفتونه هم استعمال کوئ په همدغه توضیح کولو کې چې تاسو یې کوئ. at the end write about an invention. تاسو به د یوې اختراع په اړه هم ولیکئ، وبتوانیږئ چې وبې لیکئ. So these are
The things we are going to talk about in Unit 9. نو دا هغه څیزونه دي چې موږ په نهم څپرکي کې پرې غږیږو. Let's start our first lesson and the first title of our first lesson. The first title is discussion. راځئ چې اوس لومړی لوست پیل کړو. لومړی عنوان پیل کړو چې لومړی عنوان discussion دی یعنی بحث. په سر کې تاسو ته ګرانو زده کوونکو 4 انځور درکړل شوي دي. د موبایل انځور دی، د طیارې انځور دی، د موټر انځور دی، د کمپیوټر انځور دی. بیا له تاسو څخه په د دې انځورونو لاندې پوښتنې کړي. 4 پوښتنې دي. لومړی پوښتنه دا ده چې د بحث په برخه کې زه تاسو ته دا پوښتم له تاسو نه، تاسو ورته ځوابونه پیدا کړئ، ډسکس کړئ، بحث پرې وکړئ. لومړی پوښتنه ده The first question is what do you think about the greatest invention؟ تاسو د یوې ډېرې لویې یا د یو ډېر معتبرې انونشن یا اختراع په اړه څه فکر کوئ؟ پوښتنه شوې له تاسو نه. بله پوښتنه دا ده چې تاسو څه فکر کوئ هغه به تاسو ډسکس کوئ، بحث به پرې کوئ. بیا یې تاسو نه پوښتلي دي چې how has it made life easier for people؟ دغه اختراع څه ډول ژوند خلکو ته اسانه کړی دی؟ easier اسانه کړی دی. درېیمه پوښتنه دا ده چې which of the above inventions have you used؟ دغه پاسنۍ inventions چې دي، اختراعګانې چې دي، تاسو کوم یو استعمال کړی دی؟ use استعمال ته وایي ګرانو زده کوونکو. اخرنۍ پوښتنه دا ده چې which one do you think is the most important the least important؟ تاسو ووایئ چې کوم یو تاسو فکر کوئ چې ډېر مهمه دی یا کم مهمه دی. هغه یو چې ډېر مهمه دی هغه ووایئ چې کوم یو ډېر مهمه دی. طیاره ده، موبایل دی، موټر دی، کمپیوټر دی، کوم یو ده؟ تاسو به په دې اړه انفارمیشن معلومات راټولوئ او وړاندې کوئ به او ووایئ چې کوم یو دومره مهمه نه ده. دغه ټولې اختراعګانې دي. دغه هغه پوښتنې دي که چیرې تاسو ځواب پیدا کړئ نو کولی شئ په دغه برخه کې ډسکس وکړئ، بحث وکړئ. ښه ګرانو زده کوونکو، ستاسو ټولګیوال هارون جان کومه پوښتنه لري؟ پوښتنه یې اخلو. بیا مخکې زه له خیره سره مهرباني هارون جانه. ګریټسټ څه معنا لري؟ ډېر ښه. هارون جان پوښتنه وکړه چې ګریټسټ څه معنا لري. ګریټسټ په لومړۍ پوښتنه کې د ډسکس په برخه کې راغلی وه. ګریټسټ ډېرې معناوې لري ګرانو زده کوونکو چې ګریټسټ هم عظیم ته وایي، یو شی چې ډېر عظمت ولري. عالی ته هم وایي، لوی ته هم وایي، معتبر ته هم وایي، مهم ته هم حتی وایي هارون جانه. خطیر ته هم وایي چې خطرناک څیز دی. ماهر ته هم وایي، عالی ته هم وایي، عالی مقام ته هم وایي، بصیر ته لیدونکي ته هم وایي ګریټسټ. نو په دې هیله چې ته د ګریټسټ په معنا پوه شوی اوسې. So this one, that was our discussion section. Let's go forward to the conversation section and the second section of our first lesson, the first section of our first lesson. دوامه برخه ته هم راځو چې conversation دا هغه زموږ د discuss برخه وه. د conversation په برخه کې A برخه کې تاسو ته ویلي چې in pairs په جوړی ډول باندې practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره له خپل ملګري سره تکرار کړئ، تمرین کړئ، پریکټس کړئ. student 1 او student 2 ترمنځ خبرې اترې شوي، محاوره شوې. زه تاسو ته دغه محاوره لولم، ژباړم یې هم، تاسو هم ښه ځیر شئ ورته. راځئ چې ولولو څه راغلي په دغه محاوره کې. student 1 پوښتي چې can you please show me how to use the new photocopying machine؟ وایي آیا کولی شئ چې راته وښایئ چې نوی د کاپي ماشین څه ډول کار کوي؟ څه ډول کار کوي؟ how to use، څه ډول کار ورنه واخلمه. نو دلته دغه پوښتنه یې کړې student 1. student 2 ورته بیا په ځواب کې وایي چې sure، یقینا. start by pressing the switch to turn on. یقینا د turn on چې همغه د چالانولو په معنا ده، د turn on د سویچ په کېکاږلو باندې دغه ماشین روښانه کیږي، چالانیږي. بیا student 2 ورته وایي اوکې سمه ده، یعنی نور څه معلومات راته لري؟ بیا student 2 ورته وایي چې then put the paper you want to copy on the glass copyboard facing down. بیا وایي هغه پاڼه چې کاپي کول یې ته وایي غواړې، کومه پاڼه، کومه ورقه چې ته غواړې کاپي کړې، په ښیښه‌یي تخته باندې د فوتوکاپي هغه ښیښه‌یي تخته چې ده په هغه باندې پړ مخې یا سرچپه یې کېږده. حتما تاسو فوتوکاپي ماشین لیدلی دی، هلته ورقه سرچپه کېښودل کېږي یا پړ مخ کېښودل کېږي. وایي داسې وکړه. بیا student 1 ورته بیا وایي then what؟ بیا نو څه؟ بیا یعنې څه ترسره کړم؟ بیا student 2 ورته وایي چې lower the cover
press the keys to enter the number of copies and then push the start button. It will start copying. تاسو ویلي چې lower the cover یعنی پوښ یې راښکته که کوم پوښ چې تاسو چې کوئ هغه بیرته وایي راښکته که lower the cover. بیا وایي چې press the keys to enter the number of copies. وایي بیا تاسو ویلي چې هغه تڼۍ چې د کاپیانو شمیر دننه کوي هغه کېکاږئ او بیا ویلي and then push the start button. بیا وایي د start چې د شروع په معنا ده د شروع بټن هم په شروع بټن باندې فشار راوړئ یا وکاږئ او بیا ویلي it will start copying. دا به بیا کاپي کول پیل کړي. So this was the A part of your conversation section. At the B part, how important is it to learn about a new invention. تاسو څخه پوښتنه کړې چې څومره مهمه دي چې نوي اختراعات زده کړو. دغه پوښتنه ده. نو هیله مند یم چې تاسو کنورسیشن برخه هم ښه زده کړې وي او دغه پوښتنې ته هم ځواب ورکوئ چې څومره مهمه ده د نوي اختراګانو زده کول. په دوام سره ګرانو زده کوونکو راځئ چې ځو بله برخې ته. مهمه او اړینه برخه ده. هیله مند یم چې تر دې دمه مو ټول لوست ښه او په ځیر سره زده کړی وي. دا د کنورسیشن برخه وه او موږ ډېر مسایل د نوي اختراعاتو په اړه ولوستل. په ځانګړي ډول د فوټوکاپي د ماشین په اړه چې څه ډول د ماشین کار کوي، څه ډول انسټرکشن ورکړو یو نفر ته، څه ډول راهنمایي ورکړو، لارښوونه وکړو یو نفر ته چې یو څیز څه ډول کار کوي. د یونټ په موخو کې هم دا راغلي ول. نو ګرانو زده کوونکو د ګرامر برخې ته هم ځو. د ګرامر برخه مو هم اړینه، مهمه او بارزښته برخه ده. دلته بای پلس جرند تر عنوان لاندې یو جدول موږ ته راغلی. بای پلس جرند چې دی، بای خو خپله یو کلمه ده په واسطه معنا ورکوي او بیا په جملو کې فرق کوي معنا یې. او جرند چې دی د ورب یا هم د فعل ING فارم دی، ډول دی، شکل دی. چې کله ورب ING شي یعنی فعل ING واخلي او بل شرط پکې دا دی چې دغه ورب چې ING اخیستی بیا د ناون یا هم د نوم په ډول باندې راڅرګند شي، رابرسیره شي. یعنی کله چې یو فعل په انګلیسي کې ورب ING واخلي او هغه هم د نوم په ډول باندې راڅرګند شي، از ناون راڅرګند شي، نو هغه جرند دی. دلته تاسو ویلي بای پلس جرند. دغلته جملې دي. جملې دي لومړنۍ جمله ده چې how do I start the photocopier. وایي څه ډول زه د عکاسۍ دغه کاپي کوونکی چالانه کړمه، فوټوکاپي روښانه کړمه. یا هم هماغه فوټوکاپیر چې دی د عکس کاپي کوونکی ماشین چې دی. دغه پوښتنه ده how do I start the photocopier. بیا جواب چې دی بای پلس جرند کې راغلی. بای پریسنګ. دلته ګورئ بای راغی، پریسنګ چې دی پریسنګ فشار ورکولو باندې. دغلته پریسنګ ورب ده خو د ناون په ډول راڅرګند شوی. وایي بای پریسنګ په فشار ورکولو سره، د هغه هم په کېکاږلو سره، البته پریسنګ کېکاږلو ته وایي د پاور بټن سویچ ټو ټرن آن. وایي د پاور په کېکاږلو سره، د پاور بټن په کېکاږلو سره ټرن آن هغه سویچ کړه، نو دغه فوټوکاپیر روښانه کېږي، سټارټ کېږي. نو دلته په دې چې تاسو جرند پیژندلی وي بای پلس جرند. او بله جمله ده چې how do I turn off the flashing light. زه څه ډول بریښیدونکی، فلاشنګ لایټ بریښیدونکی څراغ، زه څه ډول بریښیدونکی څراغ مړ یا هم خاموشه کړم. بیا هلته تاسو ته بیرته بای پلس جرند کې راغلي بای پریسنګ په فشار کېکاږلو سره، هغه هم بای پریسنګ د ګرین بټن، د زرغونې تڼۍ یا هم بټنې په کېکاږلو سره. دلته نو کولای شئ چې تاسو فلاشنګ لایټ خاموشه کړئ. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from this lecture. So at the end you have a homework too. So take your homework and solve this question and make sentences. Here your homework is write 10 sentences. Use by plus gerund. ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو په 10 جملې په بای پلس جرند باندې جوړوئ او دغه باید پکې استعمال کوئ. دا زموږ د نن ورځې لیکچر ولوستو. په دې چې تاسو ښه زده کړی وي، ټول مو زده کړی وي. تر بیا تاسو په څښتن تلاس ورم ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.